Hello and welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we have studied and learned DUS, means daily useful sentences. We have learned some of the questions with their answers. Today in this lecture I'll talk to you about a grammar lecture. We will focus on object. We will learn the definitions of object and what are object pronouns. سلامونه سجاد زده کړې اکاډمۍ ته ښه راغلاست. تیر درس موږ بحث کړی و په ورځنۍ ګټورو جملو باندې. موږ زده کړه بعضې پوښتنې د هغه اړوند ځوابونو سره. نن ورځ په دغه درس کې به موږ بحث وکړو په خپله ګرامري موضوع باندې. موږ به زده کړو object یا مفعول څه ته ویل کیږي، د مفعول تعریف څه شی دی، همدارنګه د object pronouns کوم دي موږ سره. object pronouns نه مقصد مفعولي ضمیرونه دي. څومره مفعولي ضمیرونه لرو او په پای کې به د هغه مفعول او مفعولي ضمیرونو لپاره به مثالونه جوړ کړو. So let's start with object. راځو object شروع کوو. object نه مقصد معنا د ګرامري لغات په ډول سره هلته مفعول دی. مفعول څه ته ویل کیږي؟ مفعول هر هغه څه ته ویل کیږي په څه چې کار ترسره کیږي. زه لیکچر ورکوم، درس ورکوم، زه سبجیکټ یم، ځکه زه عمل ترسره کوم. زما دغه فعالیت د چا لپاره دی؟ ستاسې لپاره دی. زما object چې دی object ستاسې لپاره دی. نو اوس به زده کړو د object تعریف څه شی دی. راځو وایو object is the receiver of an action. receive معنا ترلاسه کول، receiver معنا ترلاسه کوونکی. وی object is the receiver of an action. object یا مفعول د یو عمل ترلاسه کوونکی دی. یو عمل په دې باندې ترسره کیږي، په object باندې. دوهم تعریف موږ د دې لپاره هم لرو چې دواړه په خپل یوزج یا د استعمال ځایونو کې صحیح دي. دوهم تعریف یې داسې دی چې noun or pronoun that is used after main verb in a sentence. noun or pronoun that is used after main verb in a sentence. object چې دی وی اسم یا ضمیر کوم چې د اصلي فعل څخه، اصلي فعل د عمل فعلونه دي، actions verb دی موږ سره. د اصلي فعل څخه وروسته په جمله کې چې راغله هر دې ته بیا object ویل کیږي. اسم یا ضمیر چې د اصلي فعل څخه وروسته استعمال شو په جمله کې هغې ته object ویل کیږي. دو تعریفونه مو زده کړه. یو object مفعول د عمل ترلاسه کوونکی دی، او دوهم اسم یا ضمیر چې د اصلي فعل څخه وروسته په جمله کې استعمال شي. راځو how many object pronouns do we have؟ څومره object pronouns یا څومره مفعولي ضمیرونه لرو موږ په انګلیسي ګرامر کې. تیر د ګرامر درس کې موږ وویل چې we have 7 subject pronouns. فعلي ضمیرونه لرو، همدارنګه مفعولي ضمیرونه موږ هم لرو. څنګه چې فعلي ضمیرونه ودي، همدارنګه مفعولي ضمیرونه هم موږ سره ودي. چې هغه کوم دي موږ سره؟ me, you, him, her, it, them, us. me, you, him, her, it, them, us. دا ودانې چې کوم دي موږ سره دې ته ویل کیږي object pronouns، مفعولي ضمیرونه. د دې معناګانې څه چې دي؟ می معنا ماته،
یو معنا تا ته یا تاسې ته، هم معنا هغه ته، یعنی د مذکر لپاره استعمالیږي. لکه څنګه چې سبجیکټ پروناونس کې موږ هی استعمالوو معنا هغه، نو هم معنا هغه ته، هر معنا هغې ته چې د مؤنث لپاره استعمالیږي. ایټ معنا دې ته، دم معنا دوی یا هغوی ته، دوی ته یا هغوی ته. از معنا موږ ته. دا و موږ سره اووه object pronouns و مفعولي ضمیرونه. دا به موږ څنګه په مثال کې استعمالو، څنګه کولی شو د یو object یو مفعول پر ځای باندې object pronoun یا مفعولي ضمیر استعمال کو. اوس په دغه examples کې موږ تاسو ته کوو. examples داسې دي: I called Ali. دغه عمل په چا باندې تر سره شوی دی؟ په علي باندې تر سره شوی دی. چا تر سره کړی دی؟ د آی سبجیکټ عمل تر سره کړی دی د علي اوبجیکټ لپاره. نو آی چې دی موږ سره سبجیکټ شو، کالډ موږ سره مین ورب شو، اکشن ورب شو، علي موږ سره اوبجیکټ دی. نو آی کالډ علي، ما زنګ وهلی و علي ته، علي موږ سره د جملې مفعول شو. اوس که چیرته تاسې غواړئ چې د اوبجیکټ پر ځای باندې اوبجیکټ پروناونس استعمال کړئ، موږ ګورو دا اسم چې دی دلته موږ سره نارینه اسم دی. نو د نارینه اسم لپاره به موږ څه استعمالو؟ هم به استعمالو، معنا هغه ته. نو آی کالډ هم، ما زنګ وهلی و هغه ته. د علي پر ځای موږ هم استعمال کړ، د اوبجیکټ پر ځای موږ اوبجیکټ پروناون استعمال کړ. I love my mom and dad. I love my mom and dad. زه مینه لرم د خپل پلار او مور سره. دلته موږ سره دوه اسمونه دي، یو موږ سره مام دی، بل موږ سره ډاډ دی. نو د دوه اسمونو لپاره به موږ څه استعمالو؟ هغې لپاره دم استعمالو. نو په اوبجیکټ پروناون کې ما بیا د لپاره دم استعمال کړی دی. I love them. زه له دوی سره مینه لرم. دریم اگزامپلز دی: She calls لیلا. She calls لیلا، هغه زنګ وهي لیلا ته. اوبجیکټ پکې موږ سره څه دی؟ اوبجیکټ پکې موږ سره لیلا ده، د جملې مفعول دی دلته موږ سره. ګورو چې دا اسم موږ سره نارینه دی که ښځینه دی؟ اسم موږ سره ښځینه دی. نو د ښځینه اسم لپاره موږ په اوبجیکټ پروناون کې هر څه استعمالو؟ هر استعمالو. نو بیا لیکل شوي دي چې she calls her. she calls her، هغه هغې ته زنګ وهي. دا زموږ د نن ورځې درس د اوبجیکټ او د اوبجیکټ پروناونس په هکله باندې. تر بیا ښې شېبې، د خدای په امان.